اليوتيوب شي كان كما لهم دا غير نقشه زعما تستحيل لا طول لا لان نبدا زي كذا دا انا والا دا زون 1 والا ما سكنا زون 1 زون 6 سبوري دا نقشه دي طرف او يوس دا وقت چې کوم ځای ولاړ یم اوس دلته ولاړ یم دا بالکل زون 3 او زون 4 بالکل په بارډر باندې دا بیا تا شپه ولا دل دی او دلته بیا مالا دلته د کوم ځای کې نه مو دی وزه دا ساي ما ایستر فیشن دی دا دنیا دا هم پلی کوي ملتن پارک دا دلته را ور رسیدم څه یو نیمه غنټه ما جرنی وکړه په دې ټرین کې او دا څه دلته کوشم اوس مخکې سم ملتن پارک سټیشن او دا ملتن چې کوم دی دا مشهور دی کڅوک په ټینس کې دلچسپی لري د ټینس په لوبه کې په دا کې نو هغه ته پته بیا لګی چې دا ولې مشهور دی لکه ټینس دلته مشهور دی ومبلډن یو دلته غټ مشهور د یو بین الاقوامي د دې دا څنګه چې لارډز د اندا شانتي دا ومبلډن مشهور دی نو دلته به دغه او چې دا میچ کې زو به تاسو ته خیمه دا خو یو په بل پروګرام راغلی دا تاسو ته خیمه سفردس ما چې دا مې ته خو چې دا د دې څخه کوسي دي سي دا کوسه دا ګولون ته کې ګوره دا نه پکې ګوره بډو ته پکې ګوره مونږ مو مو ژوند ته راو پدې یو کوم څه کې څو نوونه دي دوه زما داو دی چې په ټولو چې نشته اه وګورې شمارې کوي نه نه خدا کو سیاته هم خدا کوړ دی دا دا شي نه دی دار ته هم دا دی دا به بلډر پارک ته دا وي او دا دلته ورن نوزم او دلته چې کوم دلن لندن بارو اپ مرټن دا دی او د دې چې څو درې کوم دا دغه د پاره مشهور زی دی ټینس ته پاره نه دنیا نسته ټینس مرکز دی ټول خلکو نه ماته پوسو کو دوه ماته اوه چې دا د لوکل خلکو د پاره دی او کوم چې بین الاقوامي دغه د ټینس کورټ ته نو هغه الته دی دوه ماته دغه ټانکیو ویری مچ لولي کپل سپېره دا پرې کې زور کو زیګم دا پېښه ساسان کار نه دی دوه زپاره ٹینس دی سی ہاں دس از ناٹ انٹرنیشنل میچ لوکل ون بٹ انٹرنیشنل میچ از آلسو پلیڈ ان دا سیم پیشن ان دا سیم وے دادے دادا لگتے وہاں کے جنے پہ مقابلہ کیا اور گورے بیٹا دادے دادے دا دادا دا جنے دا دادا دے لگا دے مقابلہ دا دا ٹینس کوچنگ adult and junior classes go rata private lessons holiday games da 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 de da da one ta khanda se der mala mazara kana mai ta stam khama sa posh one la kana la wali yo khabara yo stage yo khala ka yo initial khabara o ba sam bala wal da bia am da ga dai dum da muqabile kai دا لکه دا زه د دغه د پاره دا د ایریا نه بلډن دا د ټینس ته وجنه مشهور دی او لکه د دې وجم دغه دا دا ګورې دلته دا لګیا دي دا په څه په دغه ځای کې دا د دې یو څوک په تقریبا یو درزن لکه ټینس کورټ سي دلته په دې کې دا خلک دا لکه کم چې دا از دغه کولو ولا دي شاشي شوقي دغه دي دغه خلک کوي هغه وړي چې سپینه ده دا د ټول نغټ شه دي اوکې خود دې بزرګي لکه دې عمر د دې حسن دی ګورې وتا دا د شه ډېر د کلونو د ګورې دا سو کالو به سو کالو به دا دا ډېر زړه دا خود تل ته دا خلق د ونو قدر کوي وهي نه واشه ان بشر هلي ژوندګه او دا مې هغه چې مشو وایو زما په څه سم درته دا کوي ها
مزي كوما لك لما تكتب فرق شيء لما فيديو جو كده ديك كله زين ده بمن لطفا ده كم دير ده زرع بنا تاريخي دير مزي راك ما شاء الله تستوقف ما بس كنا سوا هم بوري thank you very much thank you very much ذرا ما تكلف ورك كذا ما فيديو جو كذا ما هيلپ کو ثانك يو مچ ثانك يو يا دا ګلو یک کړي لی دی خو چې دا ګلو دا رنگ مزدار دی کدی کرول دا ترتیب گزدار دی لکه خو دا تل احوال یو خپل اور کړي خو چې چا کړي لکه ما دی دا هم اټ تکاتو دی دا خبرې بخبر خپل زبانه ډیر مزدار دي او ډیر زبردست The live music is reggae. Ah. When I came in, they were just finishing off a live. Sorry. کله ده؟ دا شدا کم چې دا رستورانت یو دغه یو دغه حساب کتاب ده. خو پدې کې بیا د ټولو نه مزیدار شه ده. دا غدا شه ده. پوسو کو چې راته اٹریکټیو ډیر کړه. بز هټ ډیر اٹریکټیو ده. خودم خوشاله شو یاره دته پتا ولګی یاره دا یو شی جوړول د ځل دی یو دغه دی دا ډیر مزدار جوړ کړي او دا چې کم دی نو دا ینګ مین بٹ وذ ګریټ ائیډیا اف بزنس اوکی جس او شو کی را لکه از د کول غواړی دا کول غواړی دا نه دا دغه دی او دا وای نه د لری وکړي لرګي لکه زمونږ په ډیر سواد کې د ټولو نه زیات پیدا کېدل او د ټولو نه بهترین کوالټي والا پکې موږ باندې ډیکوریشن شوی دی یا د غشې وی دی یا د سیمنګ یو او د غشې دا کار نه څه زبردست تاکه هیڅ پسکا کای ایجم د دوه دا وای نه دا دا غلې څنګه یو کړې نه چې تاسو انسانانو لوکړي شي پښه څنګه پښال له صح په ولا دا یو بل رنگ دا وای نه دا ګورای دا تا ګورای د سپټ تا ګورای ا سټرینګ ګورو دا ګورای دا دا اونر ده ابو نه ده ام لرنینګ یا لرنینګ سمثینګ نیو یا سوری اټس ا بیټ نو نو ایم یو نو ایم ریکارډینګ یو کم Yeah. Good. Very good. That's a tau show. Just that's the nation of it. A owner there. Oh. Yeah. Yeah. څنګه دې شي په دې سم ویډیو م جوړول شي نو بیا ورته کمال واشي دې ماهر دې او زه په خپل فن کې چانه یم مې هغه چې هغه په لرنې بالکل په انیشل سټیج کې کنه لرنې په دغه مال په دغه دا دلته سفر وګرام دې نو اندی دغه ځکه په پټلۍ دا دلته داسه ګرمه کې دلته داسې ژوند ډیری کدا دوه کوشش کوي چې خلک بيزي وساتي خاص کار دي ماشومان په ټوټیانو کې بیا د اکټیویټیز ډیر ځاتې دا دا فن فیر او فلان یو ډینګ یو داسې د پروګرامونو جوړیږي دا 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 بلډینګ دی داسه تاریخي دار دوه ډېر خپل یا دا هغه بولینګ چې ته وایې گزارل کې دا غلو غدا نه کوي دا وای نه نه ګورې
لکه ملکی خاورا سنبال اول دادی سوک دب انگریز بچی دیج دکی دو بدا بلا غم سنبال اول اخ بدا خیر اقرید آلا دو بدا تجورا دا کورو زر شمپو اے بیر زر گران دو کورو زر گران دا دورو کورو دا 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 شو جو دا خدای شي عام دغه خبرې لپاره دی شیرا ستا وای دایو بل لگا په دې مونږه پوهه پوهه بدته کو دوانو ډیر ځات ثانک یو ویری مچ دې دبا مور او لور دې دوانو ډاکټر اینڈ مم ویری کایند ثانک یو ویری مچ لوفلی